شيخة، انتم ما تداوي، انتم ولي دنقر شوي ولي على تتقاروكو. او کنه تمام ورځ مې پټي وبکول. د چی شي پټي؟ د موږ ځکه هم ډیر عدالته خو دا هغه ټیم وکنه هغه ته خوشیار څه وکړي اوبه بور کوي که پیازي مره سبزي. شیخ زه تو وطن چې وطن ته چې تللی و کنه، هلته څه خبرو شو، کیسې وکړه، د وطن کیسې وکړه. I love this. زه زه غواړم خو چې اورم. هغه خوسي وطن ته چې لاړم اول د اخیر زمي کې لاړم دوه واري واوره وسوه ډېره زیاته واوره وسوه. وروسته بیا د څلور نیمې میاشتې مې تېرې کړې تقریبا دا مېوې ډېرې ښایسته ښایسته مېوې وې د موږ وطن کې. خټکي ډېر پریمانه وو، هندواڼې وو، بس هر میوه داسې وه لکه چانه به داسې اخیسته لکه خوښې سي درکې. ما به زړه پې بد سو وله شل افغانۍ به دومره خټکۍ درکړه سي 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 درې نفر هم نسوی خوړی او درې خوږ سیاتي به دې فشار به مې جګ سو. ډېرې سختې مزې وې کلي کې خو ټول خوندونه خوندونه وي. داسې قرآن مې دې وایي داسې چې بېرته راتلم هلته خو هغه و د مصیب ډنګر سوی وم په رښتیا. هو که نه وزن 14 کیلو مې وزن کم شو. نو بیا زه وطن ته نه ځمه. چې لاړه شي ته ټیک 25 کیلو کمیږي. ضرورت مې هم نشته، زه همدغسې غونډه منډه خایم. تا ته یو میسج وکړم چې خبرې شروع کړم دې وو تو درې زه یو میسج چاته وکړم. وای څنګه ده؟ ها الکان وای چې الکان څنګه ده؟ وخلک وخلک کې الکان هم راځي، ښځې هم راځي، ټول راځي، ډېر ښایسته ښایسته ښځه باندې مونږ چې شو کو نو پالک مونږ چې شو ختم. سو کنه شیخ خبره کې کنه دا ویني نومره خاسته جاي او حسین سیدل تلاړ سي دا پورته نه ده سي دا خټکای ده دا ماته لاسمانه راغی. حسین دومره خاسته او بوې وکنه یخی سی 15 منټه به کې و نه درېږي سی کې و درېږي پخې دي خوږي دومره خاسته خاسته جاي ولا زه خو چې تللی ما زړه نه ته راکېږي. اوس یې دا سر کېږدمه دا سترګې مې پټې سي بس اتې مې په تخار کې شپوي. خبر ته که د جیل کیسې مونږ ته وکړه. زه جیل کیسې په دلته نه کی په ټولو کې ښایسته ولایت چې ما ته تخار ډېر خوند را کړی. تخار مونږ چې افغانستان کې وو مونږ یو ځل تخار ته تللي وو. هغه ډېر ښایسته ځای ده په رښتیا. دومره ښایسته ځای که ته دومره یې زه یو تخاري سره واده کوم. ځه ته الکانو تخاریان څوک ده په لایف کې حاضري ورکې؟ زه دې تخاري هم کړم. زکران دا وي نکلي تخاري زکران او کرا کمنٹ نہ مو شیخ پاندے شیخ پاندے کسی وک خود نہ کی دا قران وہ حال زد تا خیم سما دا ہو سای ز ام در وقت کسا ہو سای نن دستر کے خور من نہ ز ما ستر کے ہر ورس خلق دی احتیاج کے خلق دی دمر تعلیم افت خلق دی خیستا ولایت دا خلق ډیر الکان د سنگ ابو هوا ډیر مزیدار ده. څه فرخت ذکر خو زه یم نه یم واستخار ته دروغ میګم. تاسو څوک لار سي تخار ته یو رزې په چکر باندې اے شیخ بیا پر خار ول سوالې ته لار سي دی چې تاسو پر خار مې مخ کې بیا ورسې ته لار سي او بیا غنان ته لیونی چې تاسو سره څوک سامه نه وایي.
مغزه ده کار کوي ویني کنه دي غي لکه ای اوس ته ما دا وایا یا چې هغه ده سنه کنه ده ته راځم سمه ده کوربه ای خبرته کسه د تخار الکان څنګه ده وما درته ویل کنه چې خلک یې ډیر مسجد ښایسته کې دي. کستر وای هغه دی غو سب وجه تر څه ده کوله طرف سمه ده. غو کو ونیسه کنه دومره وړه کیاله ده ځان ته دې کتلې ده غشې اوکی دې اوکی سوري پیاله سوري ده ده وای مالې ده د تخار خلک ځکه ښایسته دي دی غج اواز په د موسم یخي کې خلک یې ټول تعلیم یافته دي ډیر یو وعلیکم ښایسته السلام. ښایسته جوی نه دي دومره ښایسته لکه اوبو دومره مزیدار یو ودی که ما څونه اخیسته وسی سره ستاره کوم اتبه وای چې ورکه کښې